د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې چې د جولای پر 18مه تیره ورځ خبره شوې ویل شوي چې په اسلام آباد کې د افغانستان سرپرست حکومت مرستیال سفیر یې د بنو برید د وضاحت پر تړاو احضار کړی و. د اعلامیې په یو برخه کې راغلي چې د سفیر له مرستیاله یې په بنو کې د دوشنبې برید او په یاد برید کې د حفیظ ګل بهادر ډلې د ښکېلتیا په اړه پوښتنې کړي. په دغه اعلامیه کې د پاکستان حکومت له سرپرست حکومت غوښتي چې د پیښې د څرنګوالي په اړه څېړنې وکړي او ښکېلو لوریو په وړاندې قوي او اغېزمن اقدامات ترسره او د ورته بریدونو د تکرار مخه ونیسي. پاکستان په افغانستان کې د هغو وسلوالو ډلو د موجودیت په اړه چې د پاکستان امنیت ته ګواښ پیښوي د افغانستان د حکومت جدي اقداماتو ته اړتیا لري، چې د بې ثباتیو زیاتېدل به نه یوازې دوه اړخیزې اړیکې زیانمنې کړي بلکې په سیمه کې به ناامني هم خپره کړي. د سرپرست حکومت چارواکو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت دغو ادعاو او د مرستیال سفیر ورغوښتلو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو له دې وړاندې پر خیبر پښتونخوا بشام سیمه کې پر چینایي وګړیو برید ته په اشاره له افغانستانه د ورته بریدونو او ګواښونو د رامنځته کېدو ادعا بې بنسټه بللې وه او په دې تړاو یې د اسنادو او شواهدو غوښتنه هم کړې وه. موږ تل ویلي دي چې د افغانستان د پاکستان داخلي مسایل هغوی پورې ربط لري، هلته خلک غوښتنې لري، د هغوی ځینې ولسونه یې غوښتنې لري، د هغوی خاص غوښتنې دي، نو هغوی غوښتنو ته دوی باید بررسي کړي، غور پرې وکړي، هغوی سره کښېني، نو دا د دوی هېواد ده، نو په موږ پورې تړاو نه لري. البته موږ پورې دا تړاو لري چې د افغانستان خاوره څوک استعمال نکی او دا موږ نه پرېږدو چې د افغانستان خاوره د چا په خلاف باندې استعمال کړي. نور په داخل د پاکستان کې چې هغلته شتون لري، هغلته څه کوي، هغه خو د دوی مسؤلیت ده چې هغه ته رسیدګي وکړي. په ورته مهال کابل وایي ټي ټي پي په دوی پورې هیڅ تړاو نه لري او نه هم د دوی ملاتړ ورسره دی. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال وایي ټي ټي پي د پاکستان داخلي موضوع ده او افغانستان نه غواړي چې له ګاونډۍ سره ستونزې پیدا کړي. زه به هغه واضحه پالیسي درته ووایم چې د ټي ټي پي سپورټ کول د پاکستان په مقابل کې جنګول زموږ پالیسي بالکل نه ده. موږ افغانستان ته مشکلات نه راوړو، موږ لکه دلته چې د اسلامي نظام د راوستو لپاره قرباني ورکړې ده، د ساتنه په موږ باندې حق لري. موږ به د اسلامي نظام ساتو، موږ خپل نظام ته مشکلات نه جوړو. موږ د پاکستان سره څه کار، موږ د بل ملک سره څه کار؟ دا د پاکستان خپل اندرونی مشکلات دي. بلخوا د چارو یو شمېر کارپوهان وایي د پاکستان دغه اقدام د نړیوالو ډیپلوماسیو او قوانینو خلاف دي او پرته له کوم شواهدو او اسنادو مرستیال سفیر احضاروي. ثبوت او شواهد وروسته یو ملکت کولی شي چې هلته سفیر احضار کړي او به داسې کړنې غیر رسمي غیر ډیپلوماسي کولی شي چې د دوو مملکتونو ترمنځ کړکیچونه زیات کړي، شک او شوبې زیات کړي، سوء تفاهمات زیات کړي او د باور هغه کومه لاره چې ده هغه سره زیانمنه کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي په بنو کې د پاکستانی پوځیانو پر یو مرکز وسلوال برید کې اته پاکستانی پوځیان ووژل شول او ګڼ شمېر نور ټپیان شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان حکومت همیشه په خیبر پښتونخوا او د پاکستان په یو شمېر سیمو کې د وسلوالو بریدونو پړه پر افغانستان اچولې او ادعا یې کړې چې بریدګر د افغانستان له خاورې ور اوړي، هغه ادعا چې تل د افغانستان سرپرست حکومت رد کړې ده.